پارٹی تو وجو ال تکیشی وہ پٹا پارٹی تو اخترف تا التجی چکل یا تا چوکوی تاسو دلته مول بلګری خو مجرالو تاسو یو پارٹی په ووټ په شکل باندې چې کله په یو ضلع کې اغه اکثریت راوځي اغه ووټ راوځي تاغه باندې د پارٹی د مشرانو توجه را دلکی.